علامہ رازی رحمت اللہ علیہ تفسیر کبیر کی دا حدیث رالی چی او طالب دا علم وفات شو او کم ادیره کی دے دفن شو دا اللہ سو خاطر کی اتشن مردگان گناہگار دا دی طالب دا قبر دا چاپیرا سلویخ سرتا سلویخ پوتا سلویخ خی غاڑی تا سلویخ کسی غاڑی تا دا دی طالب لا علم ندے پورا کرے علم بھی وئی یو قرآن کریم کے الحمد وئی پتھئی وئی یا نور کتاب وئی خدا ملا شویم ندے طالب دے او دے وفات شو دا دا چاپیرا سلویخ مردگان سرتا سلویخ مردگان پوتا سلویخ خی غاڑی تا سلویخ کسی غاڑی تا اتشن مردگان رب الجلال دا دا خاطر بکی استا طالب چس علم لوزی دتا اللہ سور پارک فرمائے سوچ دی علم دا پارا لال بدر سیتا دا استاد دروازے تا دا استاد جماعت تلا علم للاڑا او دے علم تکے ناستو محمد الرسول اللہ میں فرمائی او دی دفار علم کوم دا اللہ دا رضا دفارا زا علم کوما چا علم شما بیا بخلق تمسرے کوما دے وطو دکو در فرمائے من طلب العلم ليحدث به الناس دے طلب دا علم وکو دا دی دا پارچ دا بخلق تمسلیکم و ابتغاء وجه اللہ خدا اللہ دا رضا دا پارے دانیت دے اللہ دل سور کئی حضور میں فرمائے اعطاہو عجر 70 نبیہ دیس طالب در عبدالجلال دا اویاو پیغمبرانو دا عبادت ثواب ورکوی بیا ابن ماجہ شریف یو حدیث مبارک حضور فرمائی اکرم اولادکم وحسنوا ادبهم تاسو د خپل بچو اکرام وکي او خادم ولا ورکي خادم ولا ورکي د شریعت د بل ادب خنيشتا بیا حضور فرمائی دا بچے چې کم ته ادب ورکو او د علم کوي د دین کوي شریعت کوي او د لګیا د نفلونه کوي منځونه کوي ذکرونه کوي او د بابا د بخي حضور فرمائی لا ينقص من عمله دا عمل نه کمی نه کیږي دا عمل نه چیرې تاو بخو چاته کې عمل د ختم شنا تعالی پورا درکې او څومره چې تعالی درکې یو یو پر تعالی